بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أزغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون سبع سنين دابا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصلون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك او ويل باچا اني بشك زچم ارا انما سبب قراتين او غواغاني سمانن سروي ياكلهن چدوي لرخري سبع نور او ايجافن چ اغا کمزوري دي وسبع سنبلاتين او او بمبلي خزر نشنا واخر يابسات او نور وچ. یا ایها الملأ اے سردارانو ابتونی ما ته خبر را کی پیرو یا زماده دی خوب متعلق. ان کنتم للرؤيا تعبرون کی چرته تاسو د خوبونو تعبیر وکاغلی شئ. قالو ویلی دوی ازغاس و احلام گډ وډ خوبونه دي وما نحن بتاویل الاحلام بعالمین او د گډ وډ خوبونو تعبیر منګ نه راځي. وقال الذی او ویلی اغا کس نجا منهما چې پاغه دوکې نجات موندلې وادکرا او د ترایا شو بعد امه د یو مدت نه پس انا انبئکم زب خبر در کم تاسو ته بتویلی هی د دې د تعبیر فارسلون ما اولی گئی. یوسف اے یوسف ایها صدیق اے رشتونی انسانا افتنا ما ته خبر راکا فی سبع بقرات دو او واغانو متعلق سمانن چی سروی دی یاکلهن او دی لرخری سبع نور او ایجافن چی اغا کمزوری دی و سبع سنبلات او او خوشی بمبلی خضرین چشن دی و اخر او نور یابسات چی اچ دی لعلی شاید چیز ارج و واپشم الناس خلکو تا لعلهم يعلمون كديش چې ابوي پويشي. قال تزرعون يوسف عليه السلام او فرمایل تاسو زراعت او کوي زمیدارا او کوي سبع سنين او کالا د ابن مسلسل فما حصدتم پس چې تاسو حاصل کوي فزروه نو اغفري دي په سنبله د اغي په بمبلو کې الا قليلا مگر لک شانتي مما دا غسنه تاكلون چې تاسو خوري. ثم ياتي من بعد ذلك بیا براشی پس د دینا سبع شداد وسخ کلو یا کل نداب اخری ما اغس قدمتم لهن چ تاسو د دې د پار مخ کلی گلی الا قلیلا مگر لگ مما د اغس نه تحسنون چ تاسو محفوظ وای. ثم ياتي من بعد ذلك بیا براشی د دینا پس عام یوکال فيه يغاس الناس پاغي کې به خلق باران وشي وفيه يعصرون او پاغي کې بدوین نه چوڑول وکي. وقال الملك او ویلی باچا اني بشک زچیم ارا انما سبع بقرات او غواگانی سمانن مضبوطی سربی یاکلهن چ دیل رخری سبع نور او ایجابن چ اغه کمزوری دی
و سبع سنبلات او و بمبلی خضرین چشنه دی و اخر و نور یابسات چکوچ دی. یا ایوها الملو ای سردارانو افتونی خبر را که پی رویا یا زمال خوب متعلق ان کنتم لی رویا تعبرون که چرتتاسو دو خوبونو تعبیر او کاغلیشه. قالو نویل دوی از غاث و احلام دا گرد ورد خوبونه دی و ما نحنو بی تعبیل الاحلام او دا پریشان حال خوبونو منگنی بی عالمین خبردار. وقال الذي اويل اكس نجات نجات مندل من حما دا دو کسانونه وذكر او د ترایاش بعد مدت بعد امه د یو مدت نفس انا انبئكم زب خبردار کم تاسو ته بتاویله د دې د تعبیر فارسلون ما اولی گئی یوسف اے یوسف ایها صدیق اے ډیر رشتونی انسان افتنا من ته خبر راکا فی سب بقرات دو او غواگانو متعلق سمانین چا غسر بیدی یا کلوهن او دیلر اخر سبع عجاب و کمزور غواگانو و سب سنبلات او او بمبلی خضر چشندی و اخر و نور یابسات چا غوچ دی لعلی کی دیشی چیز ارجع الناس و پشم خلکتا لعلهم یعلمون کی دیشی چا غوی خبردار شی. قال افرمای یوسف علیہ السلام تزرعون تاسو زمیدارا اوکی سبع سینین وکالا دعبن مسلسل فما حسدتم پس چی تاسو حاصل کی فزروه نفریدی پی سنبولیهی داغی پا بمبلی کی الا قلیلا مگر اغلق شانتی مما تاکلون چی داغی نتاسو خوڑل کوی سمیاتی من بعد ذالک بیبرایشی پس دینا سبع شداد وکالونا یا اکل ابخری ما اغس قدمتم چی تاسو مخکلی گلی لہن ددید پارا الا قلیلا مگر لگ مما داغسن تحسنون چی تاسو محکوزوی ثم یتی من بعد ذالک بیبرایشی پس دینا عام یودس کال فیه یغاث الناس سپاغی کی ببخل کو باران اکلیش وفیه یعصرون او پاغی کی بخلق نچوڑول اوکی. دا سور یوسف شپاڑسم رکو دا دی نمخ کی د یوسف علیہ السلام د واقع پا سلسلی کی دی حد پوری تذکرہ شیو چی یوسف علیہ السلام جیل تلاڑے او جیل تا د یوسف علیہ السلام سر دو نور مرگریم داخل شلو شپاگم رکو او اغا نورو مرگرو یعنی د دې سپاری شپاره سمرو کو. نو یوسف علی السلام سره هغه مرګری الته داخل شلو او هغه مرګری یوسف علی السلام ته د خوب تذکره کو فرمایله. نو یوسف علی السلام د هغه خوبونو تعبیر ورکو خو د هغه خوب د تعبیر نه مخکی مخکی یوسف علی السلام هغه ته د دین دعوت هم ورکو او بیا د هغې نه پس یوسف علی السلام د ظاهری اسبابو د اختیارولو په طور باندې اغا کس چې د کم متعلق دا ګمان چې نجات به موندي اغه ته اوم ویل چې زما د پاره سپارش وکا او اغا باچا ته زما تذکره وکا. پدې رکو مبارکه کې الله پاک د دغه باچای وخت د یو خوب تذکره او د یوسف علی السلام د تعبیر او د تدبیر دواړو تذکره فرمایلی. یوسف علیہ السلام تعبیرم اکاگو او بے اغیت دا اغا کمراتن کی مسئلہ چوا و سانحہ چکوا داغی علاج او تدبیرم اخودو. وقال الملک اویل باچا و بسیرین بائرائی دا باچانا مراد دلتا ریان بن ملک دے یعنی ریان باچا دا خوب اولی دو دا خوب حاصل دو چی دا اکتل چی او غواگانی دی او اغا سربی دی و مضبوطی دی او په تفسیری روایاتو کې راغلی دي چې دام باچا اولی دل چې دا د دریاب نه راووتلی او نورې اووه غواګانې دي چې هغه کمزوري دي نو دا کمزورې غواګانې لګیا شولې او دا سربا او د مضبوطې غواګانې اووه واړه وخوړلې. بیا په خوب کې بله دا سلسله ولیدله چې اووه د غنمو یا د غلې خوشې یعنی بمبلی دي او اغا شنه دی او نور او دسی دی چه اغا اوچ دی او دا اوچ لگیا شلو دا شنه او خوڑل. باچا دا خوب اولی دو او دا دی خوب متعلقی پا خپل دربار که دخل کنا دا تعبیر مطالبه اکڑل چه ما تا دا دی تعبیر او خواه.
باچا کافر باچا او مسلمان نو او خوب چې کوم لیدلې نو هغه درست او ټیک خوب لیدلې او مخ کې ثابت هم شي چې دا خوب چې کوم نو امده قسم معامله ام شولا معنا خیز خوب باچا ولید دینه معلومیږي دا چې خوب دا د مسلمانانو خصوصیت نه دی یعنی چې خامخا صرف مسلمانان به خوبونه یی او خوبونه چې دین او هغه درست خوبونه و مسلمانان یی نو کافر درست خوبونه نشي لیدلې خوب بس یو سلسله ده او الدا اسمانونو کې چې الله پاک کم عالم مثال جوړ کړی دی د انسان دا روح هغه ته پرواز وکي او د هغه سره مشابهت اختیار کی او هغه نه معلومات حاصل کی او په خوب کې د انسان ته او خود لیش نو خوب کافر او مسلمان دواړه لیدیش خوب د بزرگی معیار هم نه دی بعض خلکو د خوبونو نه د بزرگی معیار جوړ کړی دی چې بس څوک لګونته کې داسې معناخیز خوبینی بس هغه خلکو ته بزرگ کاری او هغه انسان ته ځان په خپله معنی بزرگ کاری اکابر او اسلاف ډیر په سختۍ سره د خلکو دا مزاج او د خلکو دا طبیعت ختموي چې د صرف د خوبونو په سلسلو پسې نخلی ما چې صرف بس دقې پسې نخلی او بس دقه بزرگی او دغه نیکی ګڼي هغوی وایي د خوبونو نه را بهر شي د حقیقت دنیا ته راشي اشرف علي تعالی رحمت الله علیه په خپلو کتابونو کې لیکلي دي چې یو انسان د دین په لاره باندې روان شي د صوفیو په اصطلاح کې هغه ته سالک ویلې کېږي یعنی کوم چې انسان چې د خپل اصلاح په لاره لاړ نو یو په ده کې مبتدی او یو په ده کې کاملي یعنی ابتدایي کسې چې نوی نوی د دین په لاره روان شي او یو کاملي چې هغه پکې کمال ته رسېدلي فرمایي دا خوبونه چې کوم دي نو دا د ابتدایي د کچات نه او پخات نه واله کوم کسان چې په دې کې هغه دا خوبونه ډېرې دي او کوم کسان چې لږ داسې کمال ته رسېدلي او مضبوط شوي هغوی داسې خوبونه ډېر نه ني نو صرف خوبونو باندې انحصار نه دی پکار شهید اسلام یوسف لودیانی رحمت الله علیه هغه له چې څوک کله رالی و بعضو خلکو عادتونه ډېر اوږدو اوږدو خوبونه خلکو ته وایي او د هغې د تعبیر تذکره کوي او خوب په خپله داسې پوهېږي په خپله وایي بیا مې داسې ولیدو پکې ویم چې داسې چل دی او پکې ویم چې داسې چل دی یعنی ګډ وډ دی په خپله وایي چې یو شانتې داسې ښکاره کېده بیا ویم چې داسې ښکاره کېږي نو پوهېږي په خپله هم چې دا خوب ګډ وډ دی نو هغه ته به چې چا داسې ګډ وډ خوب وویلې نو هغې به ورته فرمایل ستا د دې خوب تعبیر دا دی چې ته به د اسپغولو یو ډبې راواخلي اوبو کې به واچي هغه به اوس ستا معده کار نه کوي نو معده دې ګډوډه ده نو خوبونه هم ګډوډي دي نو د انسان کوم بدن چې ګډوډ شي طبیعت ګډوډ شي نو بیا دا قسمه ګډوډ خوبونه انسانان اني شیخ الاسلام مفتي تقي عثماني صاحب خپل دفتر باندې دا اعلان لګولی دی چې د خوبونو قصې به ماته نه کوي ما سره دومره ټایم نشته چې زه ستاسو خوبونه واورم او نه ستاسو د خوبونو کې زما سره دلچسپي شته دی چې خامخا تاسو ماته خپل خوبونه واورم نو خوب بس دا یو حیثیت دی چې انسان ته حاصل شي خو په شریعت کې د دې چېرته لوړ او اعلی مقام نه دی کوم چې د خوبونو په دیومت کې د ټولو نه لوی امام د تعبیر ګڼلی شي ابن سیرین رحمت الله علیه هغوی خپله په خوب باندې دا تبصره فرمایله چې بشر ولا تغر تا ته یو خوشبری ده که څه خوب دې لیدلې خوشحاله پیشه غرور او تکبر کې مراده بعض خلک غرور او تکبر کې وایي دومره پیرې مې روزه مبارکه لیدلې ده دومره پیرې مې خانه کعبه مبارکه لیدلې ده نو غرور او تکبر په دې خبرو نه دی پکار قرآن وایي کافر باچا خوب لیدلې او رښتونی او درست خوب لیدلې دی نو دا خوب ولیدو او د دې خلکو نه تپوس کو کچر ته تاسو له دې خوب دا تعبیر راځي نو ماته د دې دا تعبیر بیان کی وقال الملك او ویلی باچا انی بشک زچم ارا انما سبب قرات او غواګانی سیمان سربی یاکلهن چې دی لرخری سبع او ایجاب کمزور و سبع سنبلات او خوشی خضرین چشنه دی و اخرى و نور یابسات اوچه یا ایها الملأ اے سرداران افتونی خبر راکی فی رویا یا زما د دې خوب متعلق ان کنتم للرویا تعبرون کې چرته تاسو د دې خوب تعبیر استون کی تعبیر دا ویل کیږي د خوب جوور مقصد او جوور مطلب ته او دا د عبور نه دی عبور ویل کیږي د سسز نه تیرېدل نو چې دا غي د حقیقت نه یو انسان تیر شي واضح کی نو دې ته تعبیر ویل کیږي نو د دې تعبیر تاسو ماته وخای د خوب تعبیر دام یو فن دی چې انسان ته حاصل شي
او دا یو ډیر لوی او سمجھداری چې د انسان په زندګۍ کې راشي نو به انسان ته دا حاصلېږي. او د خوب تعبیر اله انسان ته په سوی په حقیقي مانو کې راشي چې کله انسان د دې کائنات په دې سیزونو کې ډیر زیات سوچ هم کوي، د خلکو محاورې هم ورته یادي او امثال ضرب المثل چې کمی او یعنی متلونه پاغې معنی د معاشرې پاغې معنی درست او ټیک پوهېږي، او د حدیثو متعلق هم ورته پته چې کوم سیز د کوم سیز دپاره استعمال شوی او د هغې دپاره یو کنایه استعمال شوی په دې هم پوهېږي. خو د دې سیزونو نه علاوه کم یو انسان چې څومره ډیر رښتونی نو هغه د خوب په حقیقت معنی ډیر پوهېږي چې زړه د انسان څومره صفای، او چې زړه د انسان صفا نه وي نو هغه د خوب په تعبیر او په مقصد معنی په صحیح او په حقیقي معنو کې نه پوهېږي. قالو ویلې دې خلکو ازغاس و احلام، دا ګډ وډ خوبونه دي. ازغاس د زیغسن جمع ده، او زیغسن په عربۍ کې ویلې کېږي ګیړۍ ده، لکه یو انسان د څه سیز ګیړۍ وتړي په هغې کې مختلف قسمه سیزونه وي، څه پکې پیړ سیزونه وي، څه نري سیزونه وي، څه اوچ سیزونه وي، څه لامده سیزونه وي. نو دوی ویل چې دا خو تا د څه ګډ وډ شانتي ګیړۍ لیدلې دی، ګډ وډ شانتي سیزونه دي، موږ په دې نه پوهېږو. او احلام هم هغه خوب ته ویلې کېږي چا داسې پریشان حال شانتي خوب وي، تشویشناک خوب وي، څوک یې په مقصد معنی نه پوهېږي. هر هغه خوب چې انسان ویریږي او راپاسي کې دا وایي چې شکر دی چې دا خو خوب دی او ګډ وډ شوی دی انسان، نو بس دا ذهني هغه د خوب او د یېرې او د تکاوټ اثر یې په دې معنی پریشانه کېدل نه دي پکار. نو دوی ورته ویل چې ستا دا خوب چې کوم دی نو دا خو ګډ وډ خوب دی. و ما نحن بتاویل الاحلام بعالمین، او منګ د ګډ وډ خوبونو په تعبیرونو باندې پوهېږو نه، موږ ته صحیح تعبیرونه معلوم دي خو ستا دا خوب ګډ وډ دی. نو دا دوی غلط بیانی وکړله، حقیقت دا و چې دوی اړو په تعبیر باندې پوهېدل نه. خو بعض اوقات انسان خلکو له د جواب ورکولو چې خامخا جواب ورکم په هغې کې د حدودو نه تجاوز وکړي، وایي یاره دې سړي ما نه تپوس وکړو اوس که دله جواب نه ورکوم ورته ویم چې نه پوهېږم په دې خبره، نو ته به زه کمزورې جاهل یا بې علمه به ورته ښکاره شم، راشي بس څه جواب ورکه. دا ډېر لوی سخت غلط صفت دی د انسان چې یو انسان په زندګۍ کې دا راشي چې دارې خبرې جواب ورکوم او که پوهېږم او که نه پوهېږم په خپل عقل باندې بې چلو. د دنیا په معاملاتو کې دا خبره نقصانی او ضروري ده، او بیا د دین په معاملاتو کې خو ډېره زیاته ضروري او ډېره زیاته نقصانی ده. دا د انسان زندگی ده، دې کې قسمه قسم مسلې راځي، په سبب ته پوهېږي او په سبب نه پوهېږي. نو سپاب وایي چې په دې نه پوهېږم، کار سره جواب دې ورکو نو ځان به د تباهۍ او د بربادۍ سره مخ کړي. د شریعت قانون دا دی، حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو کې چې کوم سړی په جواب ورکولو کې فتوا ورکولو کې ډېر جری نو دا په جهنم باندې ډېر جری دی. بس چې څنګه خبره واوري زر جواب ورکي او دا داسې دی، د دې حکم دا دی، ما ته پته ده. دې نو چې څومره د دې جوابونو ورکولو کې انسان جرأت کوي نو داسې جهنم ته پتلو کې د انسان جرأت کوي. او اسلاف خپلو شاګردانو ته دا ښودلی دي چې تاسو وګورئ د بعضو خبرو په جواب کې لا ادري وایي چې موږ نه پوهېږو په دې خبره باندې، چې کوم یو انسان وایي لا ادري دام یو جواب دی چې ما ته پته نشته په دې باندې نه پوهېږم. او چې یو انسان نه پوهېږي او د هغې جواب ورکوي نو دا ځان د تباهۍ او د بربادۍ سره مخ کوي. امام مالک رحمت الله علیه مشهوره واقعه ده، کس ولد بل ملک نه راغلی او څه پورونه یې کړي وو، علما وفد په طور باندې ده ته رالېږلي وو چې موږ له ته د دې دې مسلو تپوس وکړه. د څلوېښتو مسلو تپوس یې وکړو نو د یو کم څلوېښتو په جواب کې امام مالک صاحب وویل لا ادري، ما ته خو پته نشته، ما ته پته حیران شو چې ته خو دې وخت کې د دنیا د ټولو لوی عالم او ما دومره سفر کړی ولا ما زرا لېږلې مو ته چې ما ته دې پته نشته. امام مالک صاحب ورته فرمایل د ځانه خو ته نشم ویلې، سپاویم چې راته دې پته نه. نو په دې د چا شان او عزت نه کمیږي چې وایي چې زه په دې نه پوهېږم. نو دوی صرف د باچا په مخ کې د خپل روب او داب برقرار ساتلو دپاره وویلې چې په خوبونو ښه پوهېږو باچا، خو ستا دا خوب ګډوډ دی، د دې څه تعبیر نشته، موږ خو د ټیک خوبونو تعبیر وکاږو او استاد چې دې دا ټیک نه دی، داسې پریشان حال ګډ وډ خوب دی. وقال الذي نجا منهما، او ویلی هغه کس چې دغه دو کسونه نجات موندلی، دو کسان چې باچا د یوسف علیه السلام سره یو ځای جیل ته لیږلی، یو ساقی او یو باورچی. نو په هغې کې هغه کم چې نجات موندلی یعنی ساقی، هغه سړی وویلې ود کر بعد اما، او دته د یو ډیر لوی مدت نه پس دا خبره را یاده شوه چې او جیل کې خو یو کس او موږ یو خوب لیدلی او د هغې تعبیر یې موږ ته ویلی،
او هغه ماته سپارش هم پریښي وو. دا خبره ورته را یاده شوله. امه په عربۍ کې د مختلفو معنو دپاره استعمالېږي، په قرآن مجید کې هم د مختلفو معنو دپاره استعمال شوي. د دین دپاره هم امت لفظ استعمال شوی، د امام او د پیشوا دپاره هم امت لفظ استعمال شوی دی، او همدارنګه د یو جماعت دپاره، د ډلې دپاره هم د امت لفظ استعمال شوی دی، او د یو وخت محدود دپاره چې د هغې حد مقرر کړی شوي، د دې دپاره هم دا لفظ په قرآن مجید کې استعمال شوی. دا څلور معنی دي د دې، چې دا د یو زمانی او وخت دپاره هم استعمالېږي، د یو ډلې او جماعت دپاره هم استعمالېږي، د یو دین او مذهب دپاره هم استعمالېږي، او د امام او د پیشوا دپاره هم استعمالېږي. دلته ته وخت مراد دی. نو یو محدود وخته پورې چې دوی ته دا خبره نه وه یاده، او بیا ورته د هغې نه پس دا را یاده شوله، نو دوی ویل انا انبئکم بتاویلی، زه به تاسو ته د دې خبر درکم چې د دې تعبیر سره. بعض خلکو دا ذکر کړي دي چې د ده دا خوب د خبره د ده نه د یوسف علیه السلام ځکه یېره شوي وو چې یوسف علیه السلام یو پیغمبر و، ده ته یې ویلي چې دا کار وکړه، ما هغه ته یاد کړه. نو الله ته دا خبره یاده، دا خبره خوښه نه شوله، نو د دغې سړي نه یې دا خبره یېره کړله، او د ډېرې مودې پورې ده ته دا خبره یاده نه وه. دا مشهوره خبره ده، ډېرو مفسرینو هم ذکر کړې ده. د ټولو نه مخکې دا خبره چې کومه ذکر کړې، نو جریر طبري رحمت الله علیه ذکر کړې ده. خو د هغوی خپلو شاګردانو وروسته راغلو علماو، بالخصوص علامه ابن کثیر رحمت الله علیه، په دې خبره ډېر تفصیلي بحث کړی چې دا خبره درست او ټیک نه ده، دا چا اسې د ځان نه جوړه کړې ده. ځکه چې کوم سبب یوسف علیه السلام اختیار کړي وو، هغې کې څه د کراحت خبره نه وه، څه ناجایزتوب په کې وو. نو انبیاء کرام خو راغلي دې ته دي چې انسانانو ته د ظاهري اسبابو د اختیارولو حکم او تاکید کوي. نو دا غلط او کمزورې خبره ده چې چونکې دا خبره الله پاک ته خوښه نه وه، نو د دې وجې نه د ده نه یېره کړله، او د ته ډېرې مودې پورې دا یاده نه وه. مفسرینو اوه کاله ذکر کړي چې یوسف علیه السلام اوه کاله کې، نو اوه کاله ده ته دا خبره یاده نه وه. نو ده ویل فارسلون ما اولیږي، یعنی ما له اجازت راکړئ چې زه جیل خانې ته لاړ شم او دننه ورشم، او د خوب د تعبیر متعلق ستاسو دپاره تپوس وکم. قرآن مجید د مقصد او د مطلب خبره ذکر کوي. نو ده دا مطالبه وکړه چې ما ته اجازت راکړئ او هلته مې ولیږئ چې لاړ شم. نو اجازت میلاو شو، هلته ولیږلی شو. نو د هغې نه پس یوسف ایوه الصدیق، یوسف اے ډیر زیات رښتونی انسانه، یوسف علیه السلام سره میلاو شو. جیل کې د یوسف علیه السلام سره کیناسته. نو یوسف علیه السلام ته خطاب کوي، ورته وایي ایوه الصدیق. صدیق ویلی کیږي هغه انسان ته چې ډیر زیات رښتونی انسانی، او رښتیا کې دی حد ته رسیدلی چې د هغه قول او د هغه عمل، کار او وینا دواړه یو شان دي. داسې نه چې په ژبه یو سوی او په زړه کې بل سی، دواړه سیزونه چې د انسان یو شي، ظاهر او باطن، نو ده ته صدیق ویلی کیږي. او صدیق یو درجه هم ده چې پیغمبرانو پسې د ټولو نه نږدې درجه ده. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته د دې وجې نه صدیق ویلی کیږي. د عیسی علیه السلام مور بی بی ته قرآن مجید کې صدیق لفظ ویلی شوی دی. نو صدیق هغه انسان چې د هغه ظاهر او باطن یو شان شي، خبرې هم رښتیا شي، او کارونه هم د رښتیا او خلکو شي، او ډېر زیات رښتیا وایي. حدیث مبارک کې راغلی، نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي انسان مسلسل رښتیا وایي وایي تر دې پورې چې د الله په کتاب کې رښتونی ولیکلی شي، او مسلسل دروغ وایي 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 تر دې پورې چې د الله په کتاب کې دروغجن ولیکلی شي. نو د دروغجنو په سب کې او د هغوی په شمار کې واچولی شي. نو یوسف علیه السلام ته د انسان دا لفظ استعمالی چې ستا خوبونه هم ټیک دي، ستا کار هم ټیک دي، ظاهر او باطن ټول هر څه دي ټیک دي، په دې کې موږ څه تضاد نه دی موندلی چې په خولې باندې یو سوی او په عمل باندې بل کارونه کې. نو افتنا فی سبع بقرات سمان یأکلهن سبع عجاب، پوره خوب یې ورته وویلی چې داسې خوب چې په هغې کې اوه غواګانې دي، هغه مضبوطې دي، سربی دي، نورې اوه کمزوري دي، کمزوري را لګي، دا سربی خوري، اوه چې دي نو هغه بمبلې شنه دي، اوه وچ دي، دا وچ را لګي، دا شنه خوري. د دې تعبیر راته وخایا، لعلی ارجع الی الناس لعلهم یعلمون، د پاره د دې چې زه خلکو ته واپس شم او دوی ته خبر ورکم چې دوی خبر شي د دې خبرونه، دوی پوه شي، یعلمون دوی خبردار شي، د دې خوب د تعبیر نه خبردار شي، او یا څه مسله چې را روانه ده چې د هغې نه خبردار شي،
او یا استاد دی درجی او استاد دی تعبیر د علم نه خبردار شي چې دسی انسان دی او هغه درس او ټیک تعبیر ورکول شي. نو د خلکو د پوی کوله د پاره ماته د دې خبر راکا. یوسف علی السلام دا غی تعبیر ذکر کئ تزرعون سبع سنین دابن چې مسلسل بتاسو او کالا زراعت وکئ. دلته دا خبر به تور معنی ذکر کړی شوی دی خو معنی د امر د تاسو وکئ دسی وکال مسلسل تاسو فصل وکری فما حسدتم فزروه فی سنبله الا قلیلا مما تاکلون. نو دا چې کم تاسو د دینه کم فصل حاصل کئ نو دا د دې په دې بمبلو کې پری دی مگر اغه لګ شانتی ته جدا کئ چې اغه تاسو خری. یوسف علی السلام ته د انسان ویلو چې زما یوسف علی السلام د انسان ته ویلو چې زما د پاره سپاره شو کا وکال دا سړی ورکوډو ست تذکره نه کوله او وکاله پس رالی او د خوب تعبیر ذکر کی یوسف علیه السلام ورته سم نه وای ډایرک ورته د تعبیر تذکره کی. دا د پیغمبرانو اخلاق دي چې یو انسان هغه خپل مقصد له تعالی راشي هر څومره موده پس راغلی نو دسې ویل نه دي په کار چې تا ته مړه مونږ د مقصد په وخت کې یادیږو مونږ کره درته یاد نه خو چې کله دې څه کار بانډه شي ونخلي بیا واپس راځي.